چې قاتل بدی لاس څنګه شونډې د ښایسته دي چې خاندل بدی لاس څنګه وي او زړې د کوڅو په کاڼو سو سو زړې د شوې مو کاڼې د پاستري چې څنګل بدی لاس څنګه وي او لاس یې راله راکو زړګې مې په ټوپونه شو سوچ کوم چې غاړه راکول بدی لاس څنګه وي یا بولوه ستا په هایس پسې مې زړه داسې دغه دغه شو لکه دغه چې په دغه پسې دغه دغه شي ستا په زړه کښې د دغه دغه ارمان لرمه چې ته ماله دغه دغه راکړې زما را زړه سې دغه دغه واجیوه.